السلام علیکم ملګرو. د عمران خان بچو د عمران خان د رهایی د لپاره کوششونه شروع کړل. د عمران خان بچي امریکای ته رسیدلي دي چې د حواله سره ډیر غټ اپډیټس راغلي دي. عمران خان بچو په امریکا کې چا سره ملاقات کړی دی؟ آیا پاکستان ته برازي کنه د احتجاج د لپاره؟ په دې باندې هم په دې ویډیو کې ډیټیل سره خبره کوو. دین علاوه شاه محمود قریشي دا 9 مئی کیس کې عدالت بری کړی دی، خو په دا کیس کې د پی ټی آی یاسمین راشد، سېنیټر اعجاز چودھری، سرفراز چیما او میا محمود رشید ته عدالت لس کاله سزاګانې ورکړي دي. دینه علاوه نور هم د پی ټی آی کارکونان دي چې هم په دې سزا کې شامل دي. خو شاه محمود قریشي چې کله بری شنو پاغه باندې دا تنقید کیږي چې شاه محمود قریشي بے وفایو کا ډیل وکړو. د هغه حواله سره هم ډیر غټ اپډیټ دي. د پی ټی آی 2 ایم ان ای او چې کم 2 ایم ان ای او یو سېنیټر د هغه سیټ چې کم دی کم شوی دی، هغه نه اهل شوی دی. بل پی ټی آی یو ډیر اهم اعلان هم کړی دی. دا ټول تفصيلات در سره په دې ویډیو کې ډیټیل سره ډیسکس کوم. نو ویډیو خپل هم مکمل وګورئ او مخکې ملګرو سره ضرور شریک کړئ. تاسو له یاد شئ چې تقریبا 15 هفته خو چې شوي نو یو میاشت شوه، تقریبا میاشت مخکې د عمران خان خور علي ما خان د دې خبرې انکشاف کړو چې د عمران خان بچي به پاکستان ته راځي او هغه به د خپل پلار د ازادۍ دپاره دغه احتجاجي تحریک کې حصه اخلي. نو اوس د هغې تیاریانې د عمران خان بچو روانې کړي دي چې د عمران خان بچي امریکا ته رسېدلي دي. امریکې ته هغه هلته چا سره ملاقات شوی، په دې باندې ډیټیل سره خبرې کوو. د عمران خان بچي امریکې ته رسېدلي دي. د امریکا ریچل ګرینر سره ملاقات کړی چې د امریکا ریچل ګرینر چې کوم دی دا د ډونلډ ټرمپ د حکومت یو ډېر اهم سړی دی. د عمران خان بچو ته ریچل ګرینر ویلي دي چې تاسو پریشانه کیږئ، ما دا مسله صرف د پاکستان نه ده، د ستاسو د پلار نه ده، بلکې دا په ډېرو ملکونو کې ده چې په هغې کې سیاسي انتقام چلی او ستاسو پلار نه هم یو قسم له سیاسي انتقام اخیستلی کیږي. د عمران خان بچو نور هم اهم کسانو سره ملاقاتونه په امریکا کې کړي دي او سکیجول هم دي. یو څو ورځو کې به نور هم اهم ملاقات هغوی په امریکا کې کوي چې د هغې حوالې سره څه اپډیټس راځي به سره انشاءالله بیا شریک کوم. او پاکستان ته به راځي که نه دې حوالې سره لا هېڅ قسم اپډیټس نه دي راغلي. بل 9 مئی مقدمات کې د پی ټی آی خلاف فیصلې را روانې شوي دي. تر اوسه پورې د پی ټی آی خلاف 3 عدالتونو فیصلې جاری کړي دي چې په هغې کې یو اسلام آباد انسداد دهشتګردي عدالت دی، یو سرګودا انسداد دهشتګردي عدالت دی او یو لاهور انسداد دهشتګردي عدالت دی چې د لاهور انسداد دهشتګردي عدالت د پی ټی آی کارکونانو ته سزاګانې ورکړي دي چې 9 مئی کې کم جلاو ګیراو شو. په هغه کیس کې شاه محمود قریشي بری شوی دی او هم په دې کیس کې یاسمین راشد، محمود الرشید، سېنیټر اعجاز چودھری، عمر سرفراز چیما ته عدالت لس کالو کې سزا اورولې ده. په دې کیس کې ټوټل 14 کارکونان نامزدو چې 6 کسان پکې مکمل طور باندې بری شوي دي او 8 کسانو ته سزاګانې اورولې شوي دي. دغه 6 کسانو کې شاه محمود قریشي هم شاملو چې هغه هم په دې کیس کې بې ګناه ثابت شو، هغه عدالت بری کړی دی. د شاه محمود قریشي بری کېدو نه پس په هغه باندې تنقیدونه روان دي چې آیا شاه محمود قریشي ډیل وکړو عمران خان سره بې وفایي وکړه؟ نو نه جی شاه محمود قریشي نه ډیل کړی نه به عمران خان سره بې وفایي وکړي. شاه محمود قریشي نه په دې کیس نه علاوه په هغه باندې نور هم د دنیا کیسونه دي که چېرې هغه ډیل کولو نو نور کیسونه به هم ختمېدل جي او ډیل خو ذکر نه دی کړی چې په دې کیس کې شاه محمود قریشي بې ګناه ثابت شوی دی. مطلب چې دې کیس کې دا لاهور کې چې کم جلاو ګیراو شو په هغه کیس ته جدي او په دې کیس کې 9 مئی باندې شاه محمود قریشي په لاهور کې نو په کراچۍ کې هغه ولا مکمل ثبوتونه خول په عدالت کې چې په دې ټایم کراچۍ کوم دی هوټل کې هم دی ضلع ته مکمل ثبوتونه ولا خول. نو په دې وجه باندې عدالت شاه محمود قریشي په دې کیس کې بری کړی دی، هغه هیڅ قسم ډیل نه دی کړی. نو دا په دې ویډیو کې اپډیټ شو. د ویډیو کتلو ډیره زیاته مننه. ویډیو ضرور مخکې ملګرو سره شریک کړئ. والسلام.